السلام علیکم کتون کو ملګرو زیم نوید ستا سرور ستا سو ملګری امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک کې کتون کو ملګرو راغلی ام خان واینز اسیم خان لا سی په ډیر کم ټایم کې ډیر خو ویډیو غانې جوړی کړی دی او هغه ویډیو غانې د س پیغام او د س سبق نه ډکی کتون کو ملګرو ډیر مینوال بداسي چې هغه به اسیم خان پیژني حکم چې زما په د فیسبوک په پیج دی یا د یوټیوب په چینل دی هغه مینوالو ته به د اسیم خان په جنگلو کول غواړم ډیره ډیره مننه اسیم خان چې تاسو موږ ته خپل قیمتي وخت راکو کتونکو مینوالو سره خپل تعارف وکړه مهرباني مننه نوید بھائی چې تاسو دومره قیمتي ټیم وستو زموږ خواته راغله او ډیر ملګری دي چې موږ به پیژنیم او چې کوم ملګری موږ نه پیژنیم نو زما نوم دی اسیم خان او د ضلع چار صدی اوسیدونکی یو مننه اسیم خان اسیم خان ستاسو څه مقصد یا څه ټارګیټ مو مخې ته خو چې تاسو دې طرف ته راغلي او ویډیوګانې جوړوي او نوید بھائی زمنګ مخ کې دای ټارګیټ نو خو سملګری زمنګ چې کوم ملګری د ګروپ هغه کې زمنګ باسیت ملګری چې هغه داسې یو قدم واغست هغه راته یو ویډیو جوړو هغه سکریپ و تما ورک هغه لیکوال زوم هغه سکریپ چې موږ کله په کیمرا باندې هلکو ته هایلایټس کو نو هغه ډیر ښه پرفارمنس راغلو او کتون ګډور زیات خوښ کړو نو موږ ویلو چې یاره دا موږ کنټینیو وساتو نو امید در به دي چې ورځ به پکې موږ کامیابی ترلاسه کړو مننه اسیم خان اسیم خان زیاتره ویډیوز تاسو د څه سبق نه ډکی څه پیغام پکې عوام متورکول غواړي اوس تاسو کوم ویډیو داسې را روانه ده یا جوړوي چې هغه کې تاسو عوام ته څه پیغام ورکول غواړي یاره نوید بھائی داسې موږ ډیر سکرپونه ریډي کړي دي چې هغه باندې موږ کار کړی دی او ډیر ښه ښه ویډیوز دي چې موږ را روانې دي دیکھ یو ویډیو دا یو ویډیو داسې م تیاره کړې ده چې هغه کې موږ د زیاتر خلک خیالو کې نو د قرآن او د حدیثونه چې کوم دین و دې خیال نه ساتي او کتابونه داسې کتابونه چې هغه کباړ ته لړکول نی پکار او د خلکو د بې اختیاطۍ په وجه باندې هغه کباړ ته لړ شي د کباړ کنډې ته پروزي نو موږ د کاپر متعلق هغه کاپر هم پکې مینشن کړی دی چې کوم هغه کتاب سوځي او هغه زموږ قرآن مجید شهید کوي او هغې په دغه کې هغه لته پې چلو لیکو مسلمان هغه هم پکې لږ مینشن کړی دی او هغه ویډیو انشاءالله تیاریږي د جمعرات په ورځ به هغه ریلیز کیږي او پنی ویډیوز خو ډیر ملګری جوړی ډیر زیاتره وائنز والا دي زمونږ ملګری دي چې پنی ویډیوز جوړی خو اصلاحی ویډیوز باندې زیاتره متوجی نه دي هغه ته نو موږ پکې دغه یو خاص ټارګیټ دی چې موږ د پنی ویډیوز هم جوړو وسره اصلاحی هم جوړو چې معاشرت یې سبق واخلي مننه اسیم خان اسیم خان دا ستاسو یو ښه قدم دی چې تاسو داسې ویډیوګانې جوړوي او عوامو ته پکې څه پیغام ورکوي اسیم خان ستاسو شاته داسې څه سپورټ شته چې تاسو سپورټ کوي او بالکل ولې نه زما مشر رور دی چې هغه موږ ته سپورټ راکوي څه وخت مخکې داسې ویډیوز موږ جوړه کړې وه چې هغه کې موږ لږ کامیډي دغه کړو کې کشر رور ته مې لوپټه به سر کړې وه نو زیاتره کسان داسې هم دي چې لکه زمونږ پلار ته شیطانی شانتي وکړو چې یاره بچی دي لوپټه په سر کړې دا چل دی هغه چل دی نو هغې باندې زه لږ زیاتر خفه شوی موما خو کامیډي کې خو به لازمي داسې کاسټ راځي چې هغې ته به غاړه ږدي نو بیا موږ چې کله داسې پولیس ویډیوز جوړه کړه پولیس سپورټ راک نو بیا زمونږ پلار ته چې داسې باروبار کسانو وته وي چې یاره بچو دې ډېره زبردست ویډیو جوړه کړې نو بیا موږ ته داد راکوي دغه شانتې اصلاحي ویډیوز جوړوي مننه اسیم خان اسیم خان ویډیوز جوړول وخت کې تاسو ته څه تکلیف راځي یا د خلکو د وجه یا د نور څه د وجه تاسو ته څه تکلیف راځي یار ډیره عجیبه کوشچن دی وکړه نوید بھائی دا راځي د چار صدې ماشاء الله ډیر زبردست خلک دي ځکه چې موږ ته اوسه پورده څه تکلیف نه دی راغلی او یو تکلیف راغلی دی راته یو ځل نه بلکې ډیر ځل راته راغلی دی او هغه داسې تکلیف دی چې د هغې نه شیطان هم پناه اغوستې ده نو د هغه واړه دي چې د وړو په وجه باندې موږ ته داسې ځینې موږ پریښي دي چې هغې کې موږ کله وړو ته وایو خواه شی لکه دی خواه شی لکه نو د هغې په وجه باندې موږ اکثریت له هغه ځای پریښي بل ځای کې بیا ویډیو جوړو مننه اسیم خان کتونکو مینوالو ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړئ د ټولو نه مخکې خو به ته د ویم چې د دوی دا چینل سبسکرایب کړي او ویډیو ښه ډېره ډېره شیر کړي چې نور ملګري مو ګوري او زمونږ به ته دا پیغام ورکړو چې زمونږ سونه ویډیو جوړو اصلاحي نو دا خاص کر ستاسو دپاره جوړو چې تاسو یې وګورئ او څه سبق تر والی دا نه چې بس ویډیو وګورئ او بس یاره بس په یو غوږ یې اورېده او په بل وویستله نو ویډیو چې ګورئ نو څه سبق ته اخلي او ویډیو شیر کوي چې نور ملګري هم ګوري
او د منګ د وید بی ډیره شکر گزار یو چې دونه قیمتي ټیم منګ تراک مهرباني مننه اسیم خان چې تاسو خو مونږ ته خپل قیمتي وخت راکو کتونکو مینوالو تلبل پروګرام پورې تاسو خپل رو نوید خان له اجازه ورکې د لوی الله پامان.